لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف وعلي، اللهم صل على حبيبك ورسولك سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه، اللهم صل على سيدنا محمد. زما عزت مند مشران او خوگورونو دوستان، د ایمان د بنیادی مسلو په باره کې در تمام بیان شروع کړی دی چې سړی علی مسلمانېږي چې په خدای پاک، د خدای په هستۍ او د خدای په ښکلي صفتونو ایمان لري. دا مفصل بحث تیر شوی دی. بیا د خدای پاک په ملایکو چې د خدای یو نورانی مخلوق دی، دستر غنه غائب دی او په مختلف کارونو خدای مقرر کړی دی. شمیر بغیر د خدای پاک نه بل چاته نه دی معلوم، ځکه خدای پاک سورت مدثر کې وایي او کم دیر شمه پاره کې وما یعلم جنود ربک الا هو، د خدای د لخکر و علم بغیر د خدای پاک نه بل چاته نشته. بے دا خدای پا کتابون ایمان ناول، چکم اصل کتابون خدای نازل کرده دی، دا قرآن شریف ندرین دا پاس اصل کتابون مخ کے درے غٹا سن وارا اولو تا صحیفے وی، بے آخر کتاب قرآن مجید دے، تا دی ایمان لارد لیکن دا مسلمان ہے دا پارزر دے. ایمان دیتا وی چی دوی کسی خدای ذکر کردی دی اگر حق تیرشتونی دی آگئی که با شک شبه نگئی کنی سرین مسلمانی گی نا، دا خدای پا قرآن که چیسی ذکر دی اگر طول حق دی. خدای دا جنت دا دوزخ دا قبر دا عذاب دا تقدیر دا حشر و نشر دا کائنات و خبرو تا اشاری کردی دی. نو چې څه خدای ویلي دی هغه ټول حق دی. دې کې به نه سړی تردد کوي، نه به شک کوي، نه به د بادشاه خبره مني، نه د لیډر ورته به وي زه مردار زما ایمان مه خرابه. بیا په پیغمبرانو ایمان راوړل ضروري دی. پیغمبرانو پنځویشتو پیغمبرانو قرآن شریف کې خدای ذکر کړی دی. کمی راغلی یو لاک سلیر زر زیاد و کم دی، خو پا مختلف ملکنو کی راغلی دی او پا مختلف علاقو کی. پا یو یو وقت با دیر دیر پیغمبرانو زکر کلی بلوی مواصلات بنو، خو خدای دا اغوی بیان ندکر. دا خدای پا خفلی وی من هم من قصصنا علیک و من هم من لم نصص علیک و کلم اللہ و موسیٰ تکلیما. دا بعض بیان ما تا تکڑی دی پیغمبر تا ہوئی او دا بعض میں ندکڑی دا غیر پیغمبران ذکر ندی شوی چی عرب تنو معلوم،
ذکا قرآن شریف اول عرب و تخذے نازل کرے دے او دا عرب و پیسکلاو دا عرب و پجب و دا عرب و دا معلومات و مطابق نو دا پنجیش پیغمبران غیت معلومو نو منے اور ادلیو نو خدے دا غی ذکر کرے دے پا دے پیغمبرانو بدا ایمان لارے چی دا دا خدے نیاز بین خکل مبارک بندگانو چی خدے دا ہدایت دا پار دنیا ترانی گلیو ذکا پا عقل و پا حواسو سڑے آنگا خبری نیشی معلومونی چی آنگا غیبی جنت پی نیشی معلومونی دوزخ پی نیشی معلومونی دا قبر عذاب دا قیامت راتل حساب و کتاب دا مرگ نمخ کی جند و دا مرگ نپس جند دا نپا عقل سڑے معلومونی چی نپا تجربہ دی بیان دا پارا خدے پیغمبران نالے گلے نو پا طول با ایمان لارے طول با پاک کنے دا ہر قسم گنانا دا غلطونا دا غٹو گنانا خدا چی او انسان دا ہدایت دا پار را لی گلی او اغا امتونو تا نمونکی چی دتا گورے او دا پاس روانی ہے نو پخپل دا اغا حفاظت کئی دیکھا کانگی غلطے را شکبے با قومم پا غلطو پاس روانی نو پیغمبران دا ہر قسم جرمونو نا پاکی آنور وی لکنور چی دا ہر قسم تیارون پاک دی دا شان پیغمبران دا ہر گناہ و غلطون پاک بے آخری پیغمبر زمون پیغمبر دے چی خدا پاک پا دا نبوت زکر دا ہر شی چی شروع بی دا غی نہایت بی غرطا چی خیجی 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 سر تا بے واسی بے بکوزی دنیا مخکی نوا خدا پیدا کرن دا بے حضل ختمی کی زمان پا یاد کے درے اربو سو پنزاو یا کروڑا دنیا آوا اس اوا تو اربو ترسے دلت ما تا چی یاد دیدازی نتول خوش او صدر ناور یونیورسٹی تا بٹھانگی وی اغب ام نمیل آئے دل سمرا خلق زیاد شو بقشان ہر ملکی نو دے ملک دا سل کال مخکی دا پی خور نقشو گو رہے لگا با دروازے وی ٹانگی والانو اندوان دکاندارانو زیر پڑکی بے پسرو او دا دروازو کی بند خار دا کواتے دا دا شنغرے دا دا لاہورے دا بار اسنو او دا شپی دا بے بند دے دے او سمرا چوی تک کشان دا ہر مل دا غین کسل کال مخکی نقشن آوانو دا غین بغوڑ کیو کہ دا غین سل کال مخکی نقشن آوانو دا غین بغوڑ کیو نو دا سی وقت براشی چیس نو پی خور دقشان دا طول دنیا یا سر دے نو دقشان دے ختمی دلمی یا در او سنگا بے ختمی دا خود ایرازو ندی گوری دا یقینو نکے چی طول عمر بمونگوی خدا تش دا خلی خبر نا دا دی یقین اثر بستاس پا جن کی تش قصہ ندا دلیلا و مجنون دانے شاید درے چی سنگ زمخ کنو ما یو سلکا نمخ کنو یو سلکا لپس بمزنیم شرط بزو چی سنگ مخ کنو دقشان برستنیم چارا وستی وغزات تا بم پیشی قسم دیکھ چاہ تا مرگ را یاد وی او دا مرگ نپس پیشی دا خدے دربار کے عغیب دیگن دا گو کے نوی مبتلا او کپا غلطے مبتلا شیوی نظر بیتو بوخ کلا انسان دے تقاضی لری نو دا تصور کول چی گوری دنیا نو بے خدے پیدا کنو دا بختمی گی دا شان پیغمبران خدے دا آدم علیہ السلام نشورو کرد او انسانیت دا غی نشورو کرد دا انسانیت بختمی گی او دا خدے زمان پا کل پیغمبر باندے اگر سلسلہ بندہ کرے دا گوری منگا آخری دور کیو زمان دا امت نفس بل امت نشتا او زمان دا پیغمبر نفس بل پیغمبر نوی نشتا او زمان دا شریعت نفس بل شریعت نشتا او زمان دا خکل کتاب قرآن مجید نا پس بل اسمانی کتاب نشتا خدای پدی گوری آخری زمان خکل پیغمبر وی زو قیامت داسی زمان دا قیامت میں از که بل قوم نرازی بل پیغمبر نرازی بل شریعت نرازی دا دی وجہ نا خدای زمان دین محفوظ ساتھ دے کتاب محفوظ دے
دا پیغمبر تعلیم ما ته محفوظ دی چې څوک دا ونه وایي چې اوس یو بل پیغمبر ته ضرورت دی. پخوانی ختم شوی دی. نه د عیسی علیه السلام اصلي تعلیم په انګریزانو عیسایانو کې پاتې دی، نه د موسی علیه السلام اصلي تعلیم او عقیدې په یهودیانو کې پاتې دی. هغې ټول ختم کړی دی. که اصلي عیسایی وي هغه به مسلمانی کی. لیکن منگ اصلی مسلمانان حضرت عیسیٰ علیہ السلام دا خدای خکل نیاز بن پیغمبر گڑو، نور تا خدای ویو نا دا خدای زوی ویو نا دریم خدای ویو، انسان دا خدای درجه تا نرسو. آغی دا آغا پا حق که دم را زیاده شورو کم چی سوک ور تا خدای وی، سوک دریم خدای وی، سوک دا خدای زوی وی. منگوی نا پیغمبران انسانانی بنیادنی، خوراک کے اسکاک کا یا وخل رازی بیعزی ہدایت رو بھی بیعزی. نو جسنگا مخبر پیغمبر پیغمبر گنو رشتو نے دا قشان ہر پیغمبر رشتو نے گنو دا دا خدے تعلیم دے منتا لا نفرق بین احد من رسولے دا پیغمبران منز کی جدائی نکو دا جدائی چی سو منو سو نمن. یہودیان طول پیغمبران منی، حضرت عیسیٰ علیہ السلام نمانی او زمان پیغمبر نمانی، او عیسائیان طول پیغمبران منی خو زمان پیغمبر نمانی، او من طول پیغمبران منو الحمدللہ. نو دا باقی دا لارے چه طول پیغمبران حق دی چه خدا قرآن شریف کی ذکر کردی او زمان کل پیغمبر منتا بیان کردی. نو آدم علیہ السلام اول انسان دی چه خدا راوس او عراق نا آباد شمو سلح او بین سش پیتے کمزر کالا خدای جنور کا وفات شد. خدای والد دا طاقت ورکڑو چی روزانہ دے اولاد کے دا خدای پی دنیا باد ہونا نانو جینے بے داغن زر کالا. پس نوح علیہ السلام را غلطی، نوح علیہ السلام اصلی نم عبدالغفار، نو نوح ورتزی کے ویچی جرن دے دیر نو عراق کے پیدا شوئے تھے بے طوفان نا او قرآن شریف کی داغ بیان. پنزوس کم زر کالے قوم تا نصیحت کرے تھے آخری کی خیری اکڑوی دا انسانیت ختم کی. خدای ختم کرے خدای تا ختمون سدے سونامی طوفان خبتا سو سو سوری دلی پا اخبارات انڈونیشیا و ملیشیا و فلیپین طرف سمندر کے زلزلہ رانا پیو سکن کے نہ میٹر او بو چتش اور جزائر او خاریے ٹوری ڈوبش درینیم سلور لکا خلق مرشو سوکشتا چھنا دی جوابو کی طاقت شتا چھ مقابلے ہوں کی. قسم دے کہ او برش ٹور جہان بڑو بی دا خدے نیول دیر سخت دا لوین مردہ چاہ رہے دا سپومی دا چارا دا سطوری دا چاری دا قد طاقت مقابل سکولش دا چسو خدای تکنزل کئی دا خدای رسولانو تکنزل کئی دا خدای پاکانو بندگانو تکنزل کئی دی دا خدای دا طاقت مقافل دی و خدای سری زر ننیسی وی پرید توبو کو باسی کزیری نیولی بے معامل خطرناکا کئی توبی با بندی دی. نوح علیہ السلام زمانہ کی خدای ٹھول قوم لرکا بید احمد دریو اولاد و نظام اولاد شوروش دادا خدای بیان دے و ترکنا ذریت روح و مل باقین ما صرف دنوح علیہ السلام دا اولاد نسل پاتے کہ باقی میں ختم گر سلور زامنی زی یو کافران صلی اللہ علیہ غرش او دریو نسل پاتے شو زمان نسل حام تراجے دے حام یافس او سام دا درے زامنے پاتش سام اکثر دا فقی دا خلقو نکو دے او یافس دا دی یورپا او دا دی امریکی دا خلق دا دی سپینو او حام زمانگو نکو دے دا ریڈ انڈینو دا ایشیا خلق نو دا دی درو اولاد و نسل پیدا پاتش بے خدا پاک یو زر کالا پس بیلوی پیغمبر پیدا کرد ابراہیم علیہ السلام.
پیدا شو په عراق کې، عراق یو کلی دی اور هغې کې پیدا شو، بیا نمرود سره مقابله راغله، بیا د لاړ شام طرف ته، منځ کې یو دریاب دی فرات، که شام او عراق ته لاړې نو منځ کې یو لویه صحرا ده یو شپږ سوه میله، او هغې کې دریاب راغله فرات، په هغې پورې وت او د شام اخیری خار ته حلب ته لاړ. حلب کې اوسېده، بیا دمشق ته راغی، دا دمشق بنیاد هغې ایښی دی د خار. دې وخت کې په ټول عالم اسلامي کې زور خار زړه دارالخلافه دمشق دی، چې زمونږ د خپل پیغمبر نه دوه نیم زره کاله مخکې بنیاد کې قدر شوی دی، او زمونږ د خپل پیغمبر یو نیم زره کال پوره کیدونکی دی. نو د څلورو زرو کالو مخکې خار هغه دمشق دی، او نوی دارالخلافه اسلام آباد دی. په اسلامي ملکونو کې نوی دارالخلافه د دا دې نه پس نوی نه ده جوړه شي. نو دمشق عجیبه خار دی، یخ او یو نهر پکې ګرځي، نهر العاصی هغې ته وایي. جوماتونو باندې اوبه ګرځي، سبیلونه څوک نه بندی، اوبه راځي په سبیلو تیریږي، نه واوره څوک څوکي، سرو سپین خلق ښایسته او نیکان اکثر. د دمشق نه راغی فلسطین ته، فلسطین کې یو کلی دی هغې ته یهودیان حبرون وایي، او مسلمانان ورته خلیل الرحمن وایي. ابراهیم علیه السلام هلته اوسېده، او هلته خخم دی اوس، او ټبرم ورسره خښ دی مشره سارا، او زوی ورسره خښ دی اسحاق علیه السلام، او د هغه بیبي ده رفقه د هغې نوم دی، او نسی ورسره خښ دی یعقوب علیه السلام، او د هغه بیبي ده لایقه. یو لوی جومات دی عظیم، هېته مسجد ابراهیمي وایي. زه د مسلمانانو د یهودو د قبضې نه مخکې ورغلم، اوس د یهودو په قبضه کې، او یوسف علیه السلام یې کړوسې دی، هغه برنده کې خښ دی. دا جومات په رستو بادشاه نه جوړ کړی دی. نو دلته اوسېده ابراهیم په ټولو قومونو کې منل شوی پیغمبر دی. عیسایان یې منی، یهودیان یې منی، هندوان یې منی، سکان یې منی، مسلمانان یې منی، ټول زیارت له ورځي. ابراهیم خپله ابراهیم مانا ابو الجمهور، د قومونو پلار، زمونږ د خپل پیغمبر نه پس د هغه درجه ده، او خدای ورسره دا احسان او احساس کړی دی چې د هغه نه پس څومره پیغمبران دي، دا د هغه په اولاد کې دي. زمون ښکل پیغمبر د بني اسرائیلو پیغمبران دا ټول د هغه اولاد دی، او دوی نیکه دی دا ټول. او بیا دا پښتانه او عرب او یهود دا درې واړه په دغه نیکه کې شریک دي، ځکه درې بیبیانې وي، او د درو بیبیانو درې زامن دي. یو د عربو نیکه اسماعیل علیه السلام د هاجری بیبی زوی، یو د یهودو نیکه اسحاق علیه السلام د سارا بیبی زوی، یو نوم مدینو د هغه بیبی و قنطورا. نو دا پښتانه د مدین اولاد دی. نو دا درې واړه قومونه دا تربوران دي سره، او په ابراهیم علیه السلام یې مشترکه نیکه. بیا ابراهیم علیه السلام وفات کېدو عجیبه خبره ده. هر پیغمبر چې خدای وفات کوي کنه، خدای ورسره دا احساس کوي، اکرام کوي، احسان کوي، چې کله دې برق وخی چې دله درکم، دا خدای فیصلې وي خدا وی او عزت کوي. هر پیغمبر د خدای دا عزت ورکړه. نو دې د کور مخې ته توتو توت صرف د کور سره ولاړ. نو دا فلسطین د شام او د مصر منځ کې علاقه ده، قافلې به په دې تلې راتلې. نو ډېر مهمان نواز میلمه پیغمبر، ځکه خدای د هغه د مهمان نوازی او د میلمستیا کیسې ذکر کړي. هل اتاک حدیث بیت ابراهیم المکرمین، د پیغمبر د عزت، د ابراهیم د عزت مندو میلمنو نه خبرې کې، اذ دخلوا علیه فقالوا سلاما قال سلام قام منکرون، او یو ځای کې فمن الى اهله
فجاء بعجل سمين فقربه اليهم قال لا تاكلون من مانيرال المزيدار سخي ورلا لال او وخي ورتكيح ودي اغي نقوري فنكر احد موجس من مقيفا بداسي ام الماندي داشا دردس لك زمنا زنا ورچه وي زمان من المستيا ولنقوري نزل کے تیارہ محسوس کرا زکر دو ملمہ میں دے اور سخیم والا نام اور بیبیم والا نام خدمت گوڑے پیغمبران دا غیب و ننی خبر عالم غیب بورتا نو آئے آخر غیب نا خبری گی چخدے پاک ورتا ہو خائے اس دا ملیکی پی جنی نا خشتا نو جوانا اوی ملیکی نو کدی دا غیبون خبر رو نو ولی با یارید او وحبی ولی سخی ولی علانو ملیکی فراک کئی او بیبین ولی اللہ دا غم ندا خوا قال علا تا کلو دا دونے پرتا دا ولی نفر وی من دا خدای ملیکیو وی خا سل را غلی دلوت علیہ السلام خوم ما دے عذاب نازلو لوت علیہ السلام اروارو او دا دی کلی و دا کلی منز کے شپنگ دل فاصلہ دا یا سمندر دی بحر میت آئیت آئی دی تریخ سی دا دنیا جم دی سیس باغی کی نشتا نا پکی کپشتا نا شمشتے نا سبل شش او دا سیاحین زی او دا ڈاکٹران ورطوی دا دیو گو بان سلولا بی دا جلدی امراض خکی کی پا رہے قلق پکیلا اٹھولی جوڑی دی قیمتی نو دا غی خواہ تلوی کلو نو لوت علیہ السلام قوم تباکن اگر بے اگر کی خلوط تے پیغمبر چی پکم کل کیا خونا تباکی قارو نحن علا بے من فیہا للجینہو وعنہو اللہ مراتہو کارت بین الغابرین اگر با بچ کو دا اگر بال بچ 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 کو منتفت لگی صرف خضب عذابو خضب جاسوس و مردارا یا غبا پا کمری وی دل تا سنگر آره وی دید پا راغلو چی تا دا زوی سوال کرد چی دا خدای دا طرف زیر درگ خدای مزوی درگی دیوی سنگر مزویش وی دا خدای فیسره ما خدای وی وامراته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب خذ ولا روى سيدي ملائكو مرتبي خذي بزوي دركي أخي يخندل خذي بزوي دركي ونم بإسحاقي فسكت وجهها وقالت عجوز نقيم مخلي لا خذي أكثر لا فخواني روادي فقوز الأسكي دي يا مخلي راس الأسكي مخلے دا سکھنے ویسی بڑے خزے بزوانے میں بال بچ نظر اوڑے ہو سنگا سنگا ممیزی کی قالو کا اگیور توائی قالو اتا جبینا من امر اللہ رحمت اللہ و برکاتہ علیکم اہل البیت انہو حمید مجید کنور خلق دا خبر ناشنا گنی نو تم دا پیغمبر بی دا پیغمبر پکور کی خامیشہ ناشنا خبر کی من لستا پا تعجب پوری تعجب راوے چھتے والے تعجب کے کمر سوکے خدای والا زوی ورکا میں بھائی علیہ السلام تا قشار میں المدوس اور خدای وی چھتا بیان دے قرآن شریف کے حالا تاکا دے سبیخ ابراہیم المکرمین چھتا پیغم ابراہیم دا عزت مندم المنون خبرے اذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته نجا عزت من من معنى ورطه ولي وي اوه ملائكي خوانو خو نفي جند نزمون عالمان وي چه دا عزت من ورطه فده وي چه کم سڑي پخفل دا مل منو عزتو کی دالوه عزت کستا مل مستان پا درجه کی کمی شاگردی یا تا ارباب او خان سے بے او اگر دے نوکر دے ہم سایہ دے ام بے عزت کے
نو دا ملمه دا عزت تی چی پخپلا بی خدمت کی او ببورتا چی دا بناوی چی دا ما شاگرده دا بناوی چی زمان مقتدیره دا بناوی چی زمان نوکرده نو دا ملمه عزت داری چی پخپلا بی خدمت کی نو یلی تزکف دا ملمه نا عزت من وی چی ابراهیم علیه السلام کور تلاو سفیلان که وحی بیبی بانده کرده او بیر اخ کلی نو پا خپل خدمت که و زکر ورطا عزت من روی نو دا ملما پا عزت که دا داخل لی جی تبه عزت که پا خپلا نو دا یورل دا قشان ناست دوڑه بی بغیر ملما نو نخورا نو عمر دوستو کالو تنیز دیشیو او سیو ملما وینی پر قافلو پلا باروان امسا تا که داسی او بودا سره خوبه ملیره چی تشوه آن دیگه ارز دادوی بازی دوره نو خورلیزه که ملمنور آن اهل آورا ای بابا جی ما سر دوره افا ده مسافر وی دیر آخر آور سر را که نان دوره روخ کلا دوارا که ناستل ابراهیم علیه السلام بودا سره آقا دم را بوداو چه دا اللہ سیر پیدا نو چه نوڑای بیو چه تولا کلا بیت اللہ سنا پریوار کلا باورا سیر تاو خلپا خوی دیز را کیونی چیر دا میل مخو دا بودا خو بدا دیر عمری زکر دم را بودا شو ورطوی رو را یا کاکا جی تو بدا سم را عمری ویزه بس اندازه تند دو سو دکال را پاسه ابراهیم علیه السلام دلی که وی چه خدا دو سو تا خدا ما عمر نزدی که دون که نو چه زد دو سو ترسم و دا شکل لانا جوری چه سر میکیدی لاسون میخوزی روڑه خلی تنشم رسوله دامین خمر مخی خره وی خدا ما خدا دو سو کالونا مخی وفاده اما غبودا سلی تورو خوارشی اما لیکن اسرائیل علیہ السلام دخده فیصلیم پخ پدو پورا شوی او دادا غتمنیم پورا شوی اما غبودا تورو خوارشی او وفات شو نسکم دو سو کال عمر کی وفات شو دا غدری زامن و دری خزیت پاتی دی بے خرید ساخ علیہ السلام ذکر کرے ساخ مانا خندیدون کی ذکر چی دید مور پخیٹا کی تقریبا سلور کالا پاتشو چی پیدا شو ویختی من دستر غاقونیم شیو اور پیدا کی دو سر خندل ننمی والی ساکی خودا مخکن خودا والا منتخب کن اور اسماعیل علیہ السلام تی مخکی پیدا شو سواللس کالا تی مخکی اسماعیل مانا خدای دعا قبول کرا ایر خدای توی پا ابرانے کے اسماع وارے دا خدای پا خدای دعا قبول تو اسماعیل علیہ السلام پا نصب کی صرف زمان پیغمبر دے علیہ السلام اور دے ساق علیہ السلام پا نصب کی طول دے یهودو تر عیسیٰ علیہ السلام پر دا طول پیغمبران دے بنی اسرائیلو دا راغلی دے سلور زارون زیاد پا ہر کی نو پا پیغمبر بدا یقین لارے ایمان با لارے چه خدای زمون دا هدایت دا پار را لے گلی دی او آخری زمون پیغمبر سرتاج دا انبیاؤ او ورد دا پیغمبران او خدای دی دا غمت که زمون حشر رسی یو زنانا خط دے چا حمل پا دوران کی ما تا الٹے رازی و تکلیفی را تا روجی میں ندنے والے
اما شوم چې لمې چې به تی ور کوم پیدا به راته تکلیف و بیا نه حامل شو دا مسله دا یا در هغه دې ووري دا خط چې موږ چا راوړل نو پاغي روجي نیول نشته کمې خزه ته چې د حمل په دوران کې تکلیف دا روجو یا د ماشوم د تی ور کولو کې تکلیف دا روجو نو روجي دې نه نیسي او قضا به راوړي چی بے روغا جوڑا چی صحت مندشن قضا ضروری دا او کبا قضا مقور تا بینو نشم برشو نو بے رشتدان کمالی پاتی شوی دا یو روجی پسان با دو کیلو غنم برگی دا اسخات دنگ دا پارا بے ہر چا دا پارا نی دا ملیان چی کر ہر منی دا پارا نی نو دا چی پچا منز پاتی روجا پی پاتی دا یو روجی پسان با دو کیلو غنم برگی یا دا غی پیسی فقیرانو لا نو که رو جنی نیسی نو خیر دی او می دوارا خزا دا تیور گون کی خزا چی دا رو جی دا وجه نورتا تکلیف رسی نو رو جنی ون پی نشتا بے چی رو غجوڑا شی پی دی آنکه بے مرشوا مقاورتا ملاونا شوا نو دا یوی رو جی پسار دو کیلو غنم یا دا غی قیمت دا با فقیرانو تورج زمون کلی کی وچالی کلی دی مالدار دی نو غریبانانو نا پا چینی ورکی یورو ورکی پا خرس او پا بوچند قیمت نو دا شد دا قانون مطابق روا دی لیکی سکت نرازی سود پا دی رازی چی پیسی ورکی پا زیادو پیسو او چی چینی دی ورکن بورین دی ورکن او سی قیمت پیت روپی دی توی چونکی مالا با پیسی رو چی پیسو کی بل شیراش تو روانی خو ظلم خنده او دا غریب سلی دا حاجت منده نا غلط فیدا رشتن نده خواه احسان ده گئی خو دا قانون مطابق دا پسود کی نده داخل چی کمی خد سرا وو طولونا کمی سونا اگر چی جامی وی کپڑی وی نو زکات پی نشتا بعض ملایان سروس پی نیو زیکی خدا کمزور خورا و خدا زمخ کل پی عمبر دسرو جدا نساب مخرک کردی اونی می تولی شل مسخال ویلو او شل دینار دینار مسخالو دا غی زمانه مسخال سلورنی می ماسیو نو شل و سلورنی می ماسو نو اونی می تولی سر جدوری او دس پینو زر دو سو روپی یاد کردی آغا روپی نشتا واغا درے ماسی و یو رتے و ایسو پان ایک پٹا پان رتی نو دا غین دونی می پنزو ستولی سپین جور جوری گی نو چو سنگ او خان و نساب حضور پاک جدا بیان کرده دا غوی جدا بیان کرده دا گڑی جدا بیان کرده دا سروی جدا بیان کرده دا سپین جدا بیان کرده نو یو زیکولو تا جت نشتا دا کمزور قبری دی نو چو سرو ور سرا اونی می تولی نی زکاة پی نشتا چیو نیم تولیو دورا سید بے با زکاة ورکا دا خز یا سلی مال جدا جدا دے خرا ہر یا جدا مالک تے او دا ہر یا جدا معاملہ را دوارا با یو زکاوے نا دا زکاة دا پا دا خزی جدا مال جدا خواهد ذکر کول دا بیان وقتی سنگه دی که ذکر پا پتا کولش و بیان موری نو خیر دی تا سنگه یاد کرده دا جدا خبر وی عیسایان وی
چې عیسی علیه السلام یهودی و دا هم پې نه دی ښی خو بني اسرائیلي و یعنی نسبن د بني اسرائیلو نه و خو خپل دین مو له خدای جدا ورکړه خپل شریعت راغلی بني اسرائیلو کې دی آخری پیغمبر د بني اسرائیلو عیسی علیه السلام دی خو یهودیان ورته دجال وایي او مونږ یې د خدای ښکلی پیغمبر ګڼو انگریز داسې مردار قوم دی چې د مسلمان نه یریږي کنی د عقیدې په اعتبار یهود سخت دشمنان دي ځکه چې دوی چاته خدای وایي هغوی ورته دجال وایي او یهودو وجلې ده او مونږ یې د خدای ښکلی نیازبین پیغمبر ګڼو لکه خپل خو انگریز د یهودو نه متاثره دي ځکه سرمایه دار قوم دی اگر چې لږ دی په امریکا کې په برطانیه کې زیات کارخانې دا ټول قومي دي پرایویټ دي نو هغې یهودو مرسته کوي او مسلمان دشمن دی خو دا ډیر بېدبار قوم دی انگریز ظالم ترین دهشتګر د سپینو سرمنو باندې من دوکه کېږي سپینه سرمن خو د غوامي عمل او عقیدې ته وګوره او په دې بربنډو ښځې من دوکه کېږي بربنډه خو سپی هم ګرځي ټول سامان یې سرګند دي نو سپی دې چې ګرځي سپینه سرمن یې د غوانه موږ سره یې څه کړي دي ونیمې شلې کالې موږ غلامان ساتلي وو د کوم ځای نه راغلو د شپږ زره میله لرې نه زمونږ اخري یو مسلمان بادشاه دی د هغه نوم دی شاه ظفر رحمت الله علیه انګریزانو نیولو رنګون کې په جیل کې پروت پنځه شپږ ورځې په ډوډۍ اوبه هر څه بند و سترګې یې راووتې د عجز څوکیدار ته وویل لکه دومره ټوکړه ډوډۍ خوړونه چې زه پرې سا وانم هغه وی خوستن له انتظام کړ سو ساعت پس یو مجمع والا یو ہے په هغې سور رومال پروت وی دې د لاندې ډوډۍ ده چې رومال یې تو چت کې د دو شهزادګانو سرونه والا روړي ولال شو دغه قوم دی دهشتګر ظالم تری او د هغه بادشاه نه یې په جنګدونی سترګې اوښکې دي ابے انترنگون کے خخت او دا آغا آخری مشہور شیر دودو آنگا وقت کر آغا لیوا وی کتا ہے بد نصیب زفر دفن کی لیے دو گیا زمین بھی نہ ملی کوئی یار میں افغانستان کے سمرا تبعی اکڑا عراق کے سمرا اکڑا او یادی مسلمان او زمان دا پیٹو گانے مکنا مان دی ورطدانو جوزے مقدارو مسلمانان په افغانستان کې خپل حکومت او د طالبان نسیو په جزیره کې بندې وډه څه کړی ده خپل ملک او خپل قانون نو د دنیا دهشتګر ظالم ترین قام دا د سپین پوستکي مردار زمونږ د هغوی نه ګیله نه ده د دې خپلو نه هم ګیله ده چې تاسو ولې کوڅه ډب کېږي تاسو چرته دا ویلی دی چې مونږ یو مسلمان قوم یو زمونږ یو پیغمبر دی زمونږ یو کتاب دی زمونږ یو تعظیم دی ولې دې بلډان وسپو پسې روان خو څوک یو چا وی کې مونږ چا مقرر کړي تنخواه ونه نه ورکوي و زکات او عشر وغیرہ ورکړي زکات او عشر غوړې په بدل کې نه کیږي که په دین نیولې چې امامتی براکه او زکات بدر کوم نو زکات نه کیږي دا هغه هغه پیسې اخیستل نه وادي مزدوري کوي ستا زکات او نشو زکات به بی بدله ورکه بی عوضه به ورکه نوکر ته به په تنخواه کې نه حسابه کسبګري ته به نه حسابه دا د خدای یو حق دی چې په تا ورکول ضروري دی نو امامتی به د زکات د سرسایه په عوض کې نه امام کوي نه به قوم نیسي
ٹکتا کا غریبی اوان دے کا خدا خدے پنو پائے زنا نہ ب پیدا دے احسان کے نہ بھائی آدمی کے نہ بدا چی ماپ سے منگ تالا دادر کر دے پھول دیا بس کی گی تاوی چی دو رونا پیو جل پیدا دیو پیو رز مرد یو تسل کالا مشر داد دو پی غمبران متعلق ہوئی یو عزیز نم دی بل عزیر نم دی او درے میں پارے پسر کی داغی بیان تے اشارت خدای دے یو پی غمبر پکی ذکر کی عزیر علیہ السلام پیو کلی ورہ نا کلی ٹھول تباو دیوی قال اللہ یحیی ہذا اللہ ارض بعد موتها دا ازمکہ با بے خدای جب دیکھی گئے دا آبادی بکی گئے خل زرکی دا قرآن فاماتا اللہ میں اتا آمن سمم باعثا روح دیو آب استیشن سل کال امر پروتو چاہتا پتن لگی خرم ورسرو خر امر انزران ورسرو پی ورسرو پسفر روان عرص ختم سل کالا پس جم دیشو ملیکی ورطوی قال کم لبستا قال لبست یوم نو بعد یوم وی سمر وقت پر تیر کری وی یعنی سلک سات وقت پر تیر شی ذکر سار ور سردا کسو شما زگر را ویخشو اس نو خبر قال بل لبست میا تامن فانظر الى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر الى حمارك ورنجلك آية الناس وانظر الى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال اعلم ان الله على كل شيء قدير لا قول اذا خدي پاك بيان دي خدي پاك وي ملیکم فواسطا سل قال دي تير کرنی چه گور خار بات کلی بنگلی دا زمانی چی سو نشر و شعات و درزگوزو دے بار را ویش وی گورا تو عام دی دا دی پزے پروتی اس شراب دی پراتی دی اس کی فرق را بڑھنے او دے دے کھرتا دے گورا دا غمخ کی اڈو کی را والار شو او درے دل اڈو کی سرمند دا وچتا شکل سرمند پی رالا او آواز خارو کر وی خدا اس کو دلوی قدرت خواهن دے نو دا دورونا یادی بھی دوارا پیوزن پیدا و دوارا پیوزن مرو یو تے سل کالا مشر دے مشوری پا دے را گلے با چی یو سل کالا تیر کرو پا دنیا کی جم دے او دبا میں سل کالا دا یو لک سات تیر شو اور خبر تے مدے نا غط زکا مشر شو چاوی جما خد شری پر دکئی مسروا میں وائی جستان خلے لے خلق تیر شوی دے ابھی خدا کار نہ دیکھا اور دے امرا تم نے چستا دا خد دا وجن زمون ٹول ماحول خراب دے دائرون دے بے وقوف دی جاہلان دی دی دا دین نہ ندی خبر خدا دا چی دا مخ پٹول ضروری مخ کسرگن دی خو پلاس پستڑی مشی نکر استارون سارا ذکر دا کمی خزی چی چا سارا نکاح کی گی آئی سر بلا سر ملا ہوئی سٹیڈ مشید و تبوی رو را سلام علیکم پا خیر آن کم اخی سر گندی خیر دی ہو پلاس با نملا ہوئی نو پردہ ضروری دا داوالی من خرابی گو دا انگریز دا کوشش ری چی دا جہاد جذبہ دا مسلمان نو باسی یو جنگی یو جہادی جنگ خسپین کئی اور جہاد دیتا ہوئی چی دا خلی دا دین دا پارا او دا خدای دا راضی کولو دا پارا او دا خدای دا خکلی جنتونو دا پارا او پاغی دا ایمان لرونو نا پس پا دی جذبه جنگ کول دیتا کافر میٹنگی گی زکر دا عقیده دا غینشتا او مسلمان گئی دا جذبه تی لرو با بے جنگونا خسپیم کئی اندوانم کئی سکانا دا جذبه ختمی گی دا خود پا بے پردگی دیوان حرابا زکر چی بے پردگی راشی زینا زیادشی
بیا وی دا پکی چرا وسته دی چی دا آراما دا و دا آراما اکمیو نشتا ما ولا حرب دای خز استعمالی انگریز چی غیرت و باسی دا قوم نا پا دا خز پا بی پردگو او زمون دا پیتوگان داری ما دا خوام بلدان سپی دیم خز رو باسی وی علکه دا خوز خپل کارو نلگ دی دا خوزو نانا خز جونه ده چه دا مردار و خوزی دی چه نه نصب مادم دی نه عزت مادم دی نه پلار نکو خاون مادم دی مون خو مسلمان آنیو زمون پا دیم کی پردارا زمون پی غمبر منتداری لی دی بی صاف ہوئے چه من مرداریو نو یه مردار ولی قوم خراب آیا دا پروگرام دی دا مردار دا انگریزانو چه دا مسلمان ندا پرده لستونی پی کن نوکرد دا ایان داره چه پر دوگنا بمس زمان پسو باسی دکه کمو مسلمانانو چه دا دینا قل چورو کرده دکه کابل که مخ که زده لیم خود و پر دوگنا ناموستی یورپ که خود پر دوگنا ناموند ایران و مصر که چه کم مر پس روان یا غی پر دوگنا ناموند خود صرف کمی سمون نی پسر لپتای آنے سینہ بینی مسرگن دی یا پا دے جزنو کی چتر دی بار ملکنو کی دا یار ہوسٹس خالص پا بربندو جمعو کی گرس ترا خونی مکر دنگا زمن دا جوڑو واری چی جہاد ختم شی زکا خزا دی دا شہوت دیر ناکار شی دا دین ختم ہوئی دا پا کی چارا مسلی دا دا ملیانو خبری دی چی دا پرا دے دا دا خبلا نا فو خزا من دا چیرلو نا کمی و دا خرو نا کمی دا جذب ختم ہے اور دا شکر دی پا مسلمانان چی کم قوم کی دار آگلی دا اگوینا دین ختم شوی دی نو جہاد پس ہوگی نو تو پا خدا پر نکاو او دا رونا دی بے وقوب والی جاہران دی پوئے کا کنکے بے ٹھیک تا تاسو بکر تاسو خود دی شاملاتی گردی دی پا بادارنو کی مردارے زما خزا زما را ستا خلق خو پردو خلق را پار ننه چی سینه سرگنده که و بربنده و بادار که گرده دا دا پردو خلو خزا دا کستا خزا دا سامان بره خلق و تخیی خرد پی تا کرده کور والا تا جو کرده مهر والا تور که روزی او دا دی زان پردو خلق و تخیی نو دا غرونه دی بیقونده دی نو دا شر خلاف دا قرآن دا تعلیمات و دا خلاف بلا دا چا پروا ملا رہے کا عقیدہ مکلک ہے وی زمون پیغمبر دے زمون کتاب دے من تخپل پیغمبر ملے دے خپل کتاب را تنگیرے دستا دا رواج و دا فیشن تابینے چاوی چدا سے مارکو چدا کو وخی علالی نی او پنجره کې سړی ساتي یا د ډول لپاره دا سینګ دا ښه کار نه دی که وخی الالي که مرداري په مرغب ظلم نه کوي په پنجره کې ساتل د مرغب بند دي هغه مرغه سړی ساتلی شي چې ازاد ګرځي لکه کمتر او بیا راځي او چې کم په پنجره کې ساتي دا ظلم دا چې چغې وایي دا څه د خوشحالۍ ده مجې خو نه وایي دا د پنجره کې څوک وتړي چی تو بس گئے انگریز دم رضا علم قوم دے چی افغانستان نے دا طالبان عالمان پا پنجرو کی بند او دا سی حالت پہ ترشیوی چی والا گو کی ناسلی بنشو او پا دی جیلو نو کی دا سی ظلم مر سرکڑے دی سڑے پا خلی نشاوست دا دا دنیا یا وحشی قوم باونو کی سڑے بربن کی او شان نا پا کی مو گیٹا کوئی پا دوبرا کی دا بسو کو کی دے مسلمان قوم سره کړی دی چې موږ ورته ډېر اوچت او مهذب وایو ځکه دلته علاقه ځوړنده کړې ده د زنې د لاندې دا هغه مهذب قوم دی چېرته یو مسلمان انګریزانو سره دا کړي دي
که سړی لاد بی او ساز کی بالټی ته فروزی اورسی خیر دی په هغې نه پلیتی یا په تملیو س ولج چاوی چې قرآن مثال داسې دی لکه پخه غوښه بل ملا ورته وی ښځه در باندې طلاقه شو دواړه جاهلان دي هغه مثال غلط دی او دده دا ښځه طلاقول به غلط دی دا ښځه چپ کړې بار ته وباسه نماز مکه چاله ورکړه د پیجاره سلو ضرورت سالانه راکړه نو زکات په چا واجب دی اوشه ته به د رکو زکات ورکې کال پس او هغه به د آمدن عشر ورکوي خو د هغه پیسو نه علاوه زیاتي آمدن کوي مثلا تا نه په څلور زره ځمکه اخیستې ده او ویې کړې لس زره نو د څلورو زرو به هغه زکات ورکوي کال پس ځکه دا د هغه سرمایه ده او دا باقی شپږو زرو آمدن به عشر ورکوي لسمه حصه چاوی زما فصل شپېتو زرو شوی دی خو دوه زره پرې خرچه راغلی ده نو عشر به د ټول نه ورکوم نه عشر به د ټولو نه ورکوي خرچه به نه حسابوي دا عشر او نصف عشر چې شریعت مقرر کړی دی دې خرچې تر کتلی دی که ځمکه دې بارانی وي یا غدر یا برونه زمیندار اوبه راوستي په خپله په هغې کې لسمه حصه ده او که نهري وي حکومتي او بیا نه درنهلي نو په هغې کې شلمه ده دې یا ټوبویل وي یا په غویانو اوبه راوباسي یا په بورخونه هغې کې ټولو کې شلمه ده شریعت دی ټولو سیزونو ته کتلی دی خرچه به ته نه وباسي د خرچې سره به هر څه ورکي اوس که ته وایې په ټماټورو مې خو دوه سوه خرچه راغله خو بازار ته دې راوړل پیسې دې پرې ډېرې وګټلې که پټي کې دې ورکول نو هغه به د هغې مناسب ورکې چې بازار کې دې خرڅ کړم بیا به د بازار باندې چې څومره پیسې شوي که زیاتې در باندې راځي خو آمدن هم زیات شو عشر او زکات په جماعت نه لګي یعنی آبادی پینی کیږي د زکات دا حکم دی چې یو فقیر مسکین له بیې ورکوې دا ستا شو اوس دا هغه خوښه ده نه به ورته دا وایې چې پیسې درکوم جماعت پې جوړ کړه نه نه به ورته دا وایې چې مدرسه پې جوړه کړه نه ما تا له پیسې درکړې د خدای په نوم زکات ته مالک یې چې څه پېږې دا چې فتوا چا را لېږلې ده چې ښځې باندې علی حج فرض کیږي چې د محرم د بوتلو توفیق وي دا صحیح ده ښځه که صرف ځان له پیسې وي محرم توفیق نه نو په دې فرض نه دی خو که یو ښځې خپلې پیسې ورسره وي خو رشته داره ډېرې زنانه وي او جماعت د ښځو سره ځي نو گنجایش شته حج یې کیږي خو فرض کیږي په علی چې د بل سړي خرچه پوره کولی شي د خاوند یا د محرم او چې دا نه شي پوره کولی حج پرې فرض نه دی او که جماعت د ښځو وي فرض خو پرې نه دی خو دا ځي نورو ښځو سره ځکه حج کې د ښځې او د سړي یو ځای اختلاط خطرناک دی په بس کې کینی یو ځای کې په جس کې کینی یو ځای کې په خیمه کې یو ځای کې کینی نو په نفس په اعتماد نه کوي د سړي او د ښځې طبعی میلان دی او بلتا خواهشات را پورتا کیگی او خواهشات پا دین غالب دی پا عقل غالب دی پا معاشره غالب دی خزد فتنو سر دی و شریعت پی علی حج پر از گای چی در محرم دا بوتلو توفیق دی خو ما در تووی که یو خزی مشری او نور زنانه دیر جماعت دا دی سری تا ضرورت تا پیخیگی بلی خزی تووی خزی اقبل رو تووی خواهن تووی نو گنجایش اشتحدی کی
یو سړی بغیر جمع مونځ کوي ښه خبره ده، خو که ته پاتې شوه بې اختیاره دی روان دی خو جمع ته شوي، نو خدای پاک بله د جمع ثواب ورکوي. یا مریض دی یا مسافر دی، نو مریض او مسافر ته چې په جون کې او په کلي کې د جمع مونځ کو خدای به پوره د جمع ثواب ورکوي، کمی به نه. چاوی ډیر داروګان راځي د بار نه کیپسولو کې، او کیپسول هغه کیپسول د حرام جانورو نه جوړي د اډوکو نه، چې هغې ته جیلنټین وایي که څه شي دي که نه. نو پته که تا ته یقینا معلومي چې د حرام څاروي دی نو بیا مخوره، خو اډوکې د حرام څاروي پاکي دا یا الله ر اډوکې چې وچ شي او پاک شي صاف وي، نو که د مرداري د سپي وي بغیر د خنزیر نه چې هغه نه پاکېږي، د سپي وي د شربک وي د ګیدړ وي د پیشو وي اډوکې پاک دی، او سرمنه چې رنګ روغ نه شي پاکه ده. خنزیر داسې شی دی چې د هغې شی نه پاکېږي، نو که اډوکې د مردار حیوان هم وي خو چې وینځلي شوي پاک شوي په کارخانو کې بل شکل ته جوړ شوي خیر دی. چاوی باز وکړو کې د جمعې په شپه امام سورت تبارک الذی وی قوم ته وای، په حدیث مبارک کې دا چې تبارک الذی د عذاب خبر نه سړی بچ گئی چې د شپې وی، خو هر سړی دی وای ځان الله دا نه چې امام قوم ته وای، خو کوي وی خو سنت دی نه ګڼي، ځکه د حضور پاک دا طریقه نه وه او د صحابه کرامو نه وه، نو داسې اجتماعي شکل نه دی راغلی. ځان له دې سړی وای هر شپه دی وای که جمعې شپه یې که زیاره شپه یې که د ګل شپه، بعضې کم عقل اماما په لوټ فکرو کې وای، نو دا غلطي کوي، ځکه خلقو ته ولې تکلیف رسوي؟ څوک به ودي څوک به مریضي، د دې بې وقوف امامانو د وجې نه دین بدنامېږي. هلکه په غیر لوټ فکر وایه که بعض امامان جاهلان پر عبادت دغه کې تاکال کې سار وختي به ترجمه کوي په لوټ فکر کې، او ناس به ورته دوه کسان هم نه نو دې دو ته هم داسې وایه، دا ولې خلک د خوب نه وباسي؟ څوک به زنانه یي څوک به ماشوم یي څوک به مریض یي، دا بې وقوفه خلک دي، دا ناپویه جاهلان ملایان دي. وی کور کې که سړي زنانو په جانماز مونځ کړي ته پرې کولی شي، او د ښځې او د سړي په مونځ کوملو کې سفر خو نشته، نه پرې جانماز پلیتېږي. البته بعضې کمخل وایي چې جانماز باندې مونځ وکړي نو جانماز غونډکه، ځکه شیطان پرې مونځ کوي. دا د زړۍ ښځې وایي، نو ما ورته وایم که شیطان مونځ وکړو ښه خبره ده. زمونږ د پښتنو رواجونه یا د زړۍ ښځې جوړوي یا دا جاهلان امامان، دین گرانه دا حدیث شریف چې لیکلی دا ما نه دی اورېدلی، او د فتنو نه حضور خبر کړی دی امت یې ویلی داسې ویلي ګورې، داسې دور به راشي چې د جهان کافران به ټول ستاسو خلاف جمع شي، او تاسو باندې به داسې راغونډېږي لکه په مرداره چې دا ګرګسان دا جمع کېږي. خوریبه لکه اوس زمانه ده چې چېرته غم دې د مسلمان په کور کې دی، کافران خو خوشحاله دي. د هندوانو یو ملک دی څوک ورته څه نه وایي، د چین یو ملک دی څوک ورته څه نه وایي، د مسلمانانو وو پنځوس ملکونه دي، شمېر یې څومره دی؟ یو عرب اته دېرش کروڑه. او که دنیا کې نقشه وکتله په منځ کې د مسلمانانو ملکونه دي، خو حاکمان هغه دي چې هغې کې غیرت پاتې شوی نه دي، دین عقل. نو تاسو به باندې جمع کېږي،
نو حضور پاتے او صحابی او فرمان امن قلت دنیا میں زن نحنو من بلگی ہوئی نا تاسو بڑیری ہے فانتم غصہ ان کا غصہ سیل ستاسو بدا سے مثالی لکا دا گند خلو چپا چلا کی روانی دا دریاب دا پاس وی داوانے وی دو مرزا بدر کی راغلے حب الدنیا و کراہیت الموت مینا بم پا دنیا کی ڈائی رکھ دا لیڈران چی دا چلے وی دا ستا دا قوم اور دا دین دا پارا وی که دا خپلی خیلی دا پارا وی هر لیڈر دا دنیا ہوگی دا کرسی لیوانی جو ما کئی با بار پیسے او کراہیت مرگ بم بد گن مرگ یعنی مرگ نہ بیارے گئے نہ جہاد بدر کی نہیں دا دین کار بنا شیخولے زکا سنا چھے مرشا او دا دنیا امینا دا دا سے دو خطرناک مرض ہے چھے دا بم ختم ہے اِنَّا لِلَّهِ وہی لوی فتنہ چی دا ما پا امت کے پاتے دا اگا با خز ہے دا خز ازادی دا خز بے حیائی دا خز بے شرمی دا با دین ختم ہے چاوے ما باندون آغشتے ہو یو بان کی پینزے لکر روپے نام روت ہے پاہی میں کاروبار کم دو کالا درے لکا میں پیو گٹھ لے اگا پینزے لکا خو خیرات کا کہ کولشی امانا تا پوس کے او دا درے لکا در لراوا دی لکا خدا نسوار و پشان مثال دی فریز کے اگا پینزے انعام تا سے کشمیر گٹھ لے کی دین دن دیوالی پل پل با لال خلا دے جانڈا ادرو لے ودے اسلام پیناب پینادا خسود دے خدا خلقو دا تقسیم ملو پزے یو سی لور کی بان انام خودی دیو سری یو کارنا مکڑی تا خوش کارنا منا نکڑے درد شریف ہوا ہے خدا امون دا فتنونا محفوظ کی دا کافران پا خپل کور کی پا غم مبتلا کی او مسلمانان چیار زی کی دی خدا تو فتح و نصر دا خوشحالی پیرا والی زمون دی مشرانو کی عقل پیدا کی سڑیتوب پیدا کی دل پیدا کی غیرت پیدا کی او دا کافران پا مقابلہ کی ٹول پا یو موقف پا یو کلمہ پا یو سیاست اترے قسم دے دا ٹول کافران با پوزا رات را کاگی حکر زمان دی مسلمانانو کی اتفاق برحمت کا یا رحم الراحیم.